Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Зэм стасурур стасу малгарин у манижаз ау зама сара зама малгарин умар мускан ау Мухаммад. Стасу бадуну хидмат ки хазирию. Изатманду замунга чекам the new student, the beginner, the фаракам сириз раван дину файки step by step. Алхамду илля дир бехтарин воркаути ушви. Ау дагаранги махпаулан ди равани ди ау киги. Но дага эксерсайз бе иншалла step by step стасу па хидмат ки хазиру. Замунга да салурами хапти чекам и дво воркаути ушви. Chest or shoulder. Даги на фаз дрен номер воркаут замунга the wings back те. Но даги да издакте да фара замунга видео end пури угоре аузан пе поеке. Даги эксерсайз на махки махки стасу панот ке ё хабар равалам. Бази замунга да се малгери я замунга аз паз да се халекви. Че даго па курки да се машумане ми лека санга че Мухаммад. Атлаба лагун таке мота па и дага я да вуджуд на лагун таке гати но моро пляр сара да пикери. چرا زمونگا دا ماشومو دا بسنگا نریشی دا بسنگا هلدیش دا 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 موتاوالی دا بختم شی پا دی باندی دا فوکس تاسو مکوی چی آغا تا تاسو روطه کمکی یا ور تا عام کراک تاسو کمکی یا پا آغا مانی ورخو آگا کمکی دا غی سرا دا دوی چی کم دی یو دا غط نقصان کیگی چی کم هلدی فیٹس پا دوی کی کنا کم چی پا جاینس کی و کم ماندی چی دوی دا باڑی روانی گروت کی مخبولان دیزی نو آغا ور سرا ختمیگی او دا غی پوجه مانی ماشوم بیر زیاد کم زوری کیگی نو ماشومانان کو پا ورکوالی باندی مطلب غط وی یا موتا پی شکار وی نو لکه دا یو حد نیتا سرا کموی چی زیادوالی که نو دا غی دا کوشش تا پارتا سو پی واک کوی پا خوراک کی و تا لگون تا که کمی راولی خو مطلب پا غو قات ما جوڑوی پا غو باندی هر خوراک ما کموی دا غی پوجه مانی دا غو وجود کم زوری کیگی او داغو وجود چی کم دینو بیا گروت نکی یاو پراتلون کی زندگی کی داغو پا جائنس کی داغو پا ڈوپی کی دیر عجیب و غریب بیماری لگی نو زمونگا ننانی ایکسرسائز چی کم دا بیک تی اغم ستاو سر شریکو او دا خبر ستاسو پا نوٹ کی مونگا را وستلا دیو میسیج پا شکل باندی امید اللہ نکوما چی ستاسو پا علم کی با دا اضافوی او امید اللہ نکوما چی انشاءاللہ ستاسو بچو باندی با دی یو خاص سروی مونگا دا ورکاوت دا ازدکل دا فارا ویڈیو انڈ فوری وگوری زان پی پوئے کے و ہمیش دا فارا زمون سرو سر وینگز کے فرس نمبر ایکسرسائز سٹینڈنگ پوزیشن کی دا روپ پا شکل باندی دا ایکسرسائز کول دی طریقہ ستاسو مخاطب دا خپی پا کی را بینڈ دی ملاور سر ہم دا آغی پا رنگ باندی را بینڈ دا سر پا کی پاس دی تاست دا ایکسرسائز مونگا مخ کی پا روپ باندی ہم لگا ولی خوردی دا طریقہ لگا گونتا کی مختلف تا دا وینگز دا فار دا ورکاوٹ لگی باندی تلو کی چی لاسون سمر تاسو کولاو پریدے نو دوم را بستاسو مسل خسترچ کیگی لاندی را وستو کی بے دا چیست فوری را ولی سیوا والی بنا ورکوی چی دین لاندی زی نو ستا دا وینگز آغا کم سترچ والی چی یا ستا وینگز چی پکی سکویز کیگی نو دا غینا مسل ریسٹارٹ کیگی نو لاندی بے زیاد نبوزے دا غد دی اندنگ دی دا چیست فوری سلو موشن کی بدا ورکوٹ تاسو کوی نمبر آف ریفیٹیشن 8-12 پا وینگز کے سیکنڈ نمبر ورکاوٹ فل افز ویت کلوز گریپ گریپ تاسو با کلوز نیوے سنگ چی عمر بائی نیولی دی طریقے کار دا سی دی چی دا مشین کس تاسو پا جیم کی وی نو پا دی باندی دی نیو سٹوڈنٹ ایز ا ہیلپ ہا فل افز کی گی کس تاسو پا جیم کی دا فل افز دا مشین نیوی او دا سی لب منول وی نو تاسو دا ملگری پا ترو باندی دا خپو نزان سرا ہیلپ آغستیش ستاسو ملگری با تاسو لیا دا خپو نا ہیلپ در کئی نو تاسو با فل افز کوئی دغه رنگې په سلو موشن کې به دا ورکاوټ کوئ د دې سره ستاسو وینګز ډېر ښه سټریچ کیږي او یو ښه شیف راوړي او ټوله باډي ورسره هم ښه سټریچ کیږي نمبر آف ریپیټیشن 10-12 سیټ تاسو درې ورکوئ تر نمبر ورکاوټ په وینګز کې باربل را وید ډمبل دا ورکاوټ کو تاسو مخکینی ورکاوټ کتلی نو په هغې کې مونږ په مشین کې هم تاسو ته ښودلی دی او پراډ باندې هم تاسو ته ښودلی دی دا هغې په رنګه باندې دا ورکاوټ کول دي طریقه هم هاگه دا چه خپی پا کی بند دی ملا هم دا غی پرنگ بانده را بند دا سر پا کی پاس دی جتکی با پا کی نی لکه مطلب کو دمبل لاندی زی یا باندی را زی نستا ملا سٹریٹ ولار دا کار پا ملا باندی کی گی نو آغا ور تا سٹریٹ ولار دا لاندی تلو کی سٹریچ کی گی باندی را تلو کی با تا حب سپوری با تاسو را ولین و دا غی سر با سکویز کی گی لاندی تلو کی تاسو با بندوی لگون تکی لسونا دا میڈل بیک پاس تاسو خسٹریچ شی خشے پا پکی رائشی دا غرنگی نمبر آف ریفیٹیشن 8-12 سٹ تاسو درے ورکوے پا بیک کے فورت نمبر ایکسرسائز روئنگ مشین دا ورکاوٹ تا اس تا مونگا پراڈ باندے پا کلوز گریپ کیم خودلی دے پا اوفن گریپ کیم خودلی دے دا یو یونیورسل ورکاوٹ تی مطلب پروب بانی چکی گی
نو ستا د لاسونو کنډیشن دا په یو ځای باندې په تلو کې چې کله سټریچ کیږي نو لاسونو به پکې لږ غونته کې بندوئ چې را سکویز کوئ باډۍ طرف ته راوړئ نو لږ غونته کې به تاسو کولا وهئ نو د هغې سره به ستاسو اپر ټو لور ټول بیک ښه سټریچ کیږي یو ښه شیپ به پکې راځي نو تاسو ته به پخپله د ایکسرسایز په ټایم کې هم پته لګي چې یاره څومره ښه سټریچ کیږي او د پایدې به هم بیا تاسو ته پته لګي دغه رنګې زمونږ ورکاوټ کو تاسو وګورئ نو مونږ ورکاوټ کوو خو سټپ بای سټپ هغه چینج کوو دپاره د دې چې ستاسو په باډۍ باندې زر تر زره یو ښه اثر پرې بسلی کیږي دغه شان نمبر آف ریپیټیشن به تاسو د نورو په شان 8 to 12 لګوئ او سټ پاور لا درې ورکوئ پپ نمبر ورکاوټ په بیک کې ټی بار که دا تاسو په مشین باندې لګوئ او که پراډ باندې لګوئ یو خبره به دا تاسو په نوټ کې ساتئ چې ستاسو چیسټ دا به پکې وباسئ ملا شیپ به داسې شي لکه انکلاین مطلب اپر ایریا هغه او پراچوته وي لور ایریا چې کم د بیک ته نو هغه به لاندې وي په دې طریقې کې به ستاسو بیک ډیر ښه سټریچ کیږي او یو ښه شیپ به پکې راځي او د ټی بار طریقه هم دا ده چې تاسو پکې د ملا هغه انګل چې تاسو پرې ورکاوټ کوئ هغه به پکې په بیلنس کې داسې ساتئ په هلکه وزن باندې او په سلو موشن کې نمبر آف ریپیټیشن 8 to 12 سیټ ورسره تاسو درې ورکوئ لاسټ نمبر ورکاوټ په بیک کې د اینڈ آف بیک ډیڈ لیفټ دا ورکاوټ مونږه په سمیت مشین باندې کوو د سمیت مشین په حواله سره ستاسو سره مونږه ذکر کړیو چې د بیلنس په لحاظ سره په جیم کې که ستاسو سره سمیت مشین وي نو د دې نه بهترین مشین نه وي د بیلنس په لحاظ سره چې ستاسو څه هم ورکاوټ وي او دا کم مسل هم وي چې په بیلنس کې وسره هغه مسل پراته وي نو انشاءالله چې ډېر به ښه سټریچ کیږي او تاسو ته به یو ښه ریزلټ میلاویږي طریقه د راډ په شکل باندې سمپل ده مخکې ده تاسو ته مونږ ښودلې وه خپې پکې تاسو سټریټ ساتئ د ډیډ لیپ کې یوه طریقه بل هم ده انشاءالله هغه به هم تاسو ته ښاوي او تاسو ته مو ښودلې ده د هغې بینفټس ځان لیدي او د دې بینفټس دا دي چې د لور بیک سره سره ستاسو هیپس بیک تایز د کاپ سپورې پکې ټوټلي رسټریچ کیږي نو په یو ورکاوټ کې چې ستاسو ډیره فایده کیږي نو مونږ به هغه ورکاوټ تاسو لره وړو چې په لږ ورکاوټ ستاسو د ډیرو مسل فایده کیږي دغه رنګې په سلو موشن سره او په هلکه وزن سره چې دا ورکاوټ تاسو کوئ نو په لور بیک کې به ستاسو پین نه لګي تاسو ته به څه مسلې نه راځي او ستاسو د مسلو په وجه به ستاسو نه ورکاوټ نه پاتې کیږي نو د نورو په شان نمبر آف ریپیټیشن 10 to 12 سیټ والا درې ورکوئ ورکاوټ سره به ستاسو د بیک ښه اینډینګ وشي امید د الله نه کوو چې دا ورکاوټ به د نورو په شان ستاسو په فایده کې وي دغه رنګې که زمونږ په ورکاوټو باندې نه پوهیږئ نو مونږ ته په کمنټس کې ضرور ووایئ د سکارفین جیم په حواله سره په فیسبوک کې زمونږ پیج دی پرسنل څه قسم سوال وي امید د الله نه کوو چې تاسو ته به جواب ضرور میلاویږي د راتلونکي ایکسرسایز د فارا او د خډ ایټ فین د فارا او د خخه ورکاوټو د سیریز د فارا زمونږ چینل سبسکرایب کې ځان ته بل نوټیفیکیشن آن کې چې زمونږ هر یو ویډیو اول تاسو ته راځي پس دا غینې چې تاسو عمل کوئ او تاسو په ایکسرسایز باندې یو خاص سر پرې باسي لیکيږي ورکې اجازه د کیمرامین سات سره هارد ورک بای عمر مسکان تاسو ورور نو مانیجاز السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته